بیا دا ګل خانان افغانستان کې مشته لکه اوس چې طالبان گورنمنت طالبان فیصله وکړه چې مونږ جنکو مکتبونه مونږ بند ساتو دا مونږ نه مونږ نو په افغانستان کې ګل خانان پاسې دل چې او جی او دا اسلام کې شریعت وته ځمکه برابرې یو په دین کې وته لار برابرۍ بلډینګونه وته برابرې ځمکه ول برابرې اوس د پاکستان او افغانستان خپل ولس نه په دې خبرو باندې د حمایت غوښتنه کړې نه ده وته ویلم نه دي چې ولس پاسه زمونږ حمایت وکړه ولس ورشه مونږ ډیفند کا ولس ورشه د نور خپلو د وطنوالو خلاف خبرې وکړه هغې سره وجنګېږه زمونږ دپاره په دې خبره باندې چې مونږ ټیکو خو راپاسې ګل خانان او نور خپل وطنوال چې دي هغې سره په دې خبره جنګېږي د ولس په غلطو فیصلو باندې د ریاست په غلطو فیصلو باندې د ریاست په جبر باندې ها د تا د خبرې مقصد دا دی چې اسلام کې دې دپاره سلار نشته که نه نو ګل خانه ته خو ټول غټ ګل خان خو ته په خپله ته مغربي میډیا نه متاثره مغربي مثالونه مونږ ته راکوي چې فلانه یو ډینګڼی فلسفي دا وایي یو مثال تا مونږ ته رانه کړو چې صحابینه دا روایت دی چې نبی علیه السلام دا ویلي دي نو که تا چېرته تاریخ کتلي د مسلمانو د عروج والا تاریخ دې کتلي نو په اسلام کې خو په خلافت عثمانیه کې خو جینکۍ ان پړې نه وې خو په هره شعبه کې سا اخیسته خو اسلام کې هغې د پر خپلې لارې وې او داسې که مدینه کې ته وګورې صحاباو په دور کې کمی صحابیاتې ښځې چې وې هغوی هر شي کې حتی چې هغوی به په جنگ کې په جهاد کې هم سا اخیسته خو اسلام کې هغې د پر خپلې لارې وې اوس د تا د خبرې مقصد دا دی چې ترقی یا د معاشرے یا د جینکو تعلیم دپاره هغه طریقه پکار ده چې کومه په مغربي دنیا کې رایج ده نو ته دمره وړکي عمر کې تلې هلته ناستې په یورپ کې جرمني کې یا لندن کې کم ځای کې ناستې شاته د انګریزان ګرځي نو هلکه دا خو هغه انګریزان دي چې افغانستان ته دې دپاره راغلي وو چې مونږ مدر پدر آزاد معاشره د هلته جوړ کړو ګرل فرینډ والا او بوائے فرینډ والا معاشره جوړ کړو جینکو او هلکانو ترمنځ کې ټول حجابونه ختم کړو حرامیا اولادونو ته رواج ورکو لکه څرنګه چې الته دی او خاندانی نظام ټول ختم کو لکه څنګه چې الته دی د ګیدړانو په شان د سوارانو په شان معاشره جوړ کو لکه څنګه چې زمونږ ده چې مونږ آزادو مدر پدر آزادو هغې نه ته دمره متاثره شي چې اول ته خپل الته تلی الته دیری اوس مونږ ته مثالونه راکوي الکه ته اول خپله پښتو زده کا راشه پښتنو کې کینه اسلام زده کا اسلام سټډي کا د مسلمانو تاریخ سټڈی کا چې هغه کې به جینکو په کومه طریقه ژوند کوو او علاقانو او سړو به په کومه طریقه ژوند کوو حکومت په کومه طریقه او چې هغې په وجه مسلمان چې وو په عروج باندې وو خلافت عثمانیه تاریخ ته وګوره داسې د مغل والا تاریخ ته وګوره کله چې مغل په عروج باندې وو کله غزو الپذیر شوي نو د هغو تاریخ ته وګوره چې هغه به جینکو تعلیم دپاره څنګه انتظام کوو داسې مدینه والا تاریخ ته وګوره چې د صحابه او ښځې وي هغوی خو به په هره شعبه کې چې دا حسا اخیسته حتی چې هغوی به دښمن سره په جنگ کې حسا اخیسته خو اسلام کې هغې د پر خپلې لارې وي اوس که ته وایې چې نه مغربي معاشرې نه ته متاثر یې او مغربي معاشرې کې چې کومه میډیا کومه پروپیګنډا کوي هغې نه ته متاثر یې او ته ځان نه د ګل خان جوړ کړې ځکه چې ستا الفاظو مطابق ګل خان تعریف دغه دی چې څوک چا نه متاثر یې نو ته مغربي میډیا نه متاثر یې الکه حضرت تقی عثمانی صاحب دا خبره په ریکارډ باندې دا چې غوي چې مولا عمر په ټیم کې زکندار ته تللم کله چې مولا عمر نو الته کې ما وکتو چې الته مکتبونه او جینکو د پر خپلو الکانو د پر خپلو هغه کې دنیوي علوم هو هغه کې دینی علوم هو نو زه ډیر زیات حیران پاتې شوم هغه ګلخانانو ته چې هغه مغربي میډیا نه متاثر وو په پاکستان کې یا په بل ځای کې مسلمان هوتی وي به هغوی د مغربي میډیا پروپیګنډې سره خپل آواز میلاو هغوی به هم وی چې طالبان چې دي هغه په جینکو باندې ظلم زیاتی کوي یا د هغو تعلیم باندې بندیز لګي دا خبرې هغوی هم کوي خپل آواز مغربي میډیا سره میلاوي نو که ستا خبرې به دې مونږ سوچ وکړو تا چې د ګل خان کم تعریف کړی دی هغې تعریف په رڼا کې مونږ سوچ وکړو نو ټولو کې زیات او ټولو کې غټ ګل خان چې هغه ته په خپله او ګلخانه د شاته دي څوک ګرځي دی ویډیو کې مونږ ته ښکاري لکه تاته ټولې لارې دغه خلک ښي او تاته دغو خلکو ګلخانی او دلته پښتنو ته پښتو ښه یا مسلمانو ته اسلام ښه اول ته اسلام او پښتو په خپله زده کړه ته خو په خپله تښتېدلې ولې تښتېدلې ځکه لکه څنګه چې کابل نه هغه خلک وتښتېدو چې هغوی به دا کوشش کوو چې مونږ دلته مدر پدر آزاده معاشره جوړه کړو نو چې کله دا خبره یاد وساته چې مغربي میډیا یا مغربي میډیا سره چې کوم ګل خانان دي هغوی چې کله کله دا کوشش کوي چې مونږ
اسلام بدلولو کوشش کوو، ځکه چې افغانستان ته اسلام صحابه و راوړی او اوس پورې الحمدلله هغه شان اسلام په افغانستان کې موجود دی. ډیرو ګلخانانو دا کوشش وکړو، ډیرو غټو غټو تکتونو دا کوشش وکړو چې موږ دا اسلام بدل کړو. او همیشا دا خبره یاد وساته، افغانستان غرونو کې به هغه خلق الله پاک پیدا کوي چې هغه به د دو ګلخانانو خلاف مزاحمت کوي، د دو طاقتونو خلاف په مزاحمت کوي چې کوم د صحابه او پشان اسلام بدلولو کوشش کوي. د افغانستان ته تاریخ وګوره، تر هغې پورې به یې کوي، تر هغې پورې به یې کوي چې څو پورې دا ګلخانان ختم شوي نه وي، او تر هغې پورې به یې کوي چې څو دا طاقتونه ختم شوي نه وي، او تر هغې پورې به یې کوي چې څو پورې امام مهدي راغلی نه وي او امام مهدي سره دا خلک ملو شوي نه وي، او عیسی علیه السلام د دنیا انتظام چې دی د الله په فضل سره په خپل لاس کې اخیستی نه وي، او ته ګلخانان ټول ختم کړي نه وي، او په اسلام کې چې څنګه په دنیا کې دین دی د صحابه او په جون کې دین او یا په افغانستان کې بقي دین دی هغه په ټوله دنیا قائم کړی نه وي، هغه پورې به دغو ګلخانانو ته د افغانستان په غرونو او په څوکو د خلک الله تعالی پیدا کوي. دا خبره ګلخانه یاد وساته، او خپل مغربي میډیا خپل مغربي فلسفیان دي ځان سره باکیو ساته، پښتنو ته دا مخه.